حضرت ما یې سره ویل غواړي. یاره جی بس مسلم جان صاحب اچانک غوندې کې یو چکر تیار کړو د کونړ په طرف، د موسم د خرابتیا له وجې موږ ډېر لیټ راووتو او نور ملګري ټول راسته دي. انشاءالله کومراټ ته وځو او د کومراټ او د جذبه نیل او کټوره لیک ټول ښکلا به انشاءالله تاسو سره شریکه کوو. ما دا ټیم په کټوره جیل کې نسیم علی خان راستوي. نسیم علی خان سم پیل کې ویلین کې مسلم جان بھائی دا کټوره جیل پرې رہی ته یې یخځي نه کې چې هوا په ګډېره تیز چلیږي. سمره کتون کې چې راځي نو ځان سره هم ورته داسې کوټ واسکټ سیز راوړی دی کې چې یخنی ډېره سیوا ده. او بل دا چې جاز باندې نه تقریبا دوه گھنٹوں پس لگی رہے تو خام وقت چیزاں سرا بوٹ وغیرہ سامان چکم نے پورا راوڑی. تینکیو تینکیو نسیم علی خان تینکیو.